السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، د امام نووي رحمه الله په دې مبارک کتاب کې د درسونو دا سلسله وه، او د الله په توفیق سره موږ یو کم دیرش حدیثونه سره د وضاحت بیان کړو. نن به ان شاء الله د دیرشم نمبر حدیث نه شروع کوو. آخرنی حدیث موږ بیان کړو د معاذ بن جبل، هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه څه تپوس کړم، هغه عمل راته وښیه چې جنت ته مې ورننه باسي او د جهنم نه مې لرې کړي. دیرشم حدیث دی د ابو ثعلب رضی الله عنه، عن ابي ثعلب الخشني جرثوم ابن ناشر رضي الله عنه. ده صحابي أبو ثعلب الخشني نمده جرثوم ابن ناشر، وبيغمبر صلى الله عليه وسلم ده خبر كده: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها. وألا بعض احکام بعض خبرې فرض کړي دي، لازم کړي دي، نو ضایع کوی یې مه. وحد حدودا فلا تعتدوها، او الله پولې تړلي دي، حدود یې ښودي دي، نو د دې پولو نه اوړی مه. وحرم اشیاء فلا تنتهکوها، او بعض څیزونه حرام کړي دي، نو په هغه حرامو کې پریوزئ مه. وسكت عن أشياء رحمة لكم، أو دبازو سيزوننا الله غلا شويده رحمة لكم استاسو دبارة دمهرباني دلاسة، غير نسيان يرشيوي تندي، فلا تبحثوا عنها، نباغي بس مقرزي دا غي لطون مكوي. ده حديث إمام دار قطني رحمه الله روڑه ده، أو بازو نور إمامانم روڑه ده. دا حدیث دا سند پا لحاظ کمزور دی، خود دا معنی دا دیر و حدیثونو نسابیتا دا، بلکه دا خبری متواتر دی پا دی حدیث کی جکی مراغلی دا، خود دا دیر و آیتونو نا حدیثونو نا دا مسئلی ثابیتی دی. دا صحابی چی دا ابو ثعلب الخشنی رضی اللہ عنہ، ده دیس صحابی ده چه مشهور ده پا کنیت سره، او با صحاب کرام آگه دی چه اگوی پا خپل نوم ندی مشهور، پس مشهور دی پا کنیت سره مشهور دی. نو زکه اکثر مسلمانان بیا پا خپل نوم بانی پی جنیم نه. دیس ای کل نا کل لکه یو سره پا من که خلکو تا دا دب یو نوم وی پا غی مشهور شی، نو بیا دومره پی مشهور شي چې خپل نوم یې سړي ته نه یې معلوم. نو دا صحابي چې د ابو ثعلب رضی الله عنه، د خپل نوم دی جرثوم ابن ناشر، د پلار نوم یې ناشر دی، په دې نوم کې هم اختلاف شتي، او ډیر اختلاف دی، لږ نه دی، خو مشهوره دا ده اکثر محدثین او علماء د دې نوم ده. بعض حدیثونه را نقل کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه، او په هغې کې بعض حدیثونه په صحیحینو کې دي، په صحیح بخاري صحیح مسلم کې، او بیا د شام په علاقه کې به دی اوسېدو، 15 اویا هجري کې دی وفات شوی دی. ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د عظیم الشان حدیث را نقل کړی دی. اوس به د حدیث وضاحت کوو. اولنی خبره دا ده چې إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، بعض خبري بعض كارون الله فرض كلي دين زي كويما.
دی حدیث کی گور دے اسلام سلور اہم اصول بین شوید، یعنی یو اگر کارونی چی اللہ پر از کری دی، دویم اگر حدود او پولی چی اللہ تڑلی دی، دریم اگر کارونی چی اللہ حرام کری دی، سلورم اگر کارونی چی اللہ تی غلی دی. نسو خبری شوی سلور سو کو بین کی چی اللہ پر از کری دی، حدود دا اللہ چی تڑلی دی، چی کم حرام کری، چی کمون غلی پاتی شوی. اولانی خبر داری چی اوی اللہ باز کارون باز خبری فرض کردی نزای کوئی ما دا فرض دا فرائد، فرائد دا جمع دا فریزه دا، او مانا اغا کار چی لازمی واجبی. اگر که دا باز علماء اختلاف دی چی دا واجب و فرض یو شی دی که نجدا دی، نو بازوی جدا دی. خو تحقیقی قول داری چه فرض و واجب دا پا یو مانا سر رازی، فرض و واجب دا پا یو مانا سر رازی. نو اللہ باز کارون فرض کردی دی زای کوئی ما، یعنی هر آغا سچ اللہ فرض کی نو پا منگ باندی واجب دی چه آغا کار بکو زای کو بینا. لکه مثال دی اسلام دا پینزه ارکان وارا دا اللہ پا مگوانی لازم کردی دی، لکه منز هاشتی پا که باز دیسی دی چاکه نفلی عبادت دی، هم عام خبره که منز اسلام پا ارکانو که ارکان دی، در رمضان دا میشتی رو جینی و زکاة چی پا چابانی لازمی ورکول فرض دی لازم دی، حد چی رچا طاقتی پا غبانی فرض دی. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دا بزای کوئی نا، خواہ زای کوئی ستا وی یعنی پری خود بلکل، یا پا دیسی طریقہ باندی کوئی چی اگر طریقہ شریعت ندخول. اس منز بمک بانی لازم دی، فرض دی منز کا، دی منز زای کوئی دا دی چی تدا بیٹھے مکی هم زای کول دی، دا دی مون زای کول دا دی چی تی او کیو تب پوه نش، اتمنان پکی نی، سکون پکی نی. دا دی مون زای کول دا دی چی تدا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ ونکی، او دا دی مون زای کول دا دی چی تی بلکل ونکی. نو دا آغا کارونو چی اللہ لازم کردی دی دا غی زای کول دا ندی چی دا بس تب مکمل پری دی، زای کولو کی دن دا خبرم رالا چی تے کے او نمگڑے کے، او کے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ باندی نکے دم زائے کول جی. نو کم کار چی اللہ لازم کردے دا غب پا پورا طریقے سرکے. وحد حدودا فلا تعتدوها، او اللہ حدود او پولی خودی دی، حدود پا ربی کستا ہوئی پولو تا ہوئی، اللہ حدود خودی دی فلا تعتدوها، نو دی پولو نبا اولینا تجاوز بناکوی. خوز دا حدود ستاوی، نو مختصر خبر باو کدی بارکی چی خبر واضحش کرا. حدود پا معنی دا واجبات و دا لازم کارونو مرازی، لکا اللہ دا منس پا مانی پرس کرده واجب کرده، دم دا اللہ حدود دی، دم پولی دی. کل پا دی معنی سر رازی، کل حدود پا دی معنی سر رزین یو کار حرام دی چی دا کار با تنکه زینا تا با ننیج دیکی گی، دم حدود دی. کل حدود پا معنی دا سر رزی اگا سزا چی شریعت مقرر کرده حد قائمون، کل پا آغا معنی سرم رزی دلتا تی دریوانا مراد دی، دلتا تی دریوانا مراد دی. نو کمنگ دیسی ہوئیو چی دلتا معنی دا شو چی اللہ حدود یا حدود یا اللہ باز کارون فرض کردی دی، نخو مخ کی خبر واضح شو چی یعنی اللہ باز کارون فرض کردی دی باقی کی با زیادتی و کمی نکوی، دی معنی شو التا سوی زائکوی بینا، دلتا سمعنی شو زیادتی و کمی بینکی. اولی با زیادتی و کمی نکی زکی چی پولی دی، حدود شتی، نو حدود چی شتی بیتا نکمی کولیشی و نا زیادتی کولیشی.
اس مونز دے دا دیم حدود دی زکات تے رمضان روجہ شوا نور عبادت شو دی کم حدود دی گرے لیکن اس لئے ویزد اللہ بندگی کوما چی سنگ کوما سمر کوما نا دا اللہ بندگی کوما چی سنگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دی سی بیکے نو اللہ پا مقبانی کارون لازم کردی دا حدود دی پا دی که و بیا نزیاتے که نبا کمے که تا تا چی شریعت دا وی چی تا با پا دین کی نوے کار نکی ولی زکر چی پا دین کی نوے کار رویستا دا دا حدود نوڑی دی دا حدود کراس کول دی یو سڑے یو عبادت تی اللہ پا مقبانی لازم کردی چی دا کار با تکے فرض دی دا کار سمر چی اللہ خول دے دے داغی نزیاد کئی نیوی خبری پکی رو باسی نیوی کارون رو باسی نو داغ حدود او پولی چی اللہ خودی داغی کراس کری نو دلتا دا معنم شو وحد حدودا فلا تعتدو اللہ گو رو پا مقبانی کارون پرس کری دے خو بے پولی می خودی داغ پولو نبنا و رستا مرزی ندا چی دا کار تسنگ که و سمر که ننا منگ دا اللہ بندگانیو دا خبر یاد کئی پا دی بانی دا خپکی گئی بمانا نا پا دی بان دی اکثر عوام پری دا مولیان پیم ندی پو ایک تکا بچا بانی ردو کی چرا کار دی بیدات یار بس دوی دا قطع کاغستی دنو دلتا دعا کول بیدعات تیو دلتا ذکر کول بیدعات تیو دلتا دا کار کول بیدعات که دا خبریم پری خو دینو دین کی پاتی سشو چیزتا تا دا نوی مچستا دا کار نوی دی دا مکوا دستا دا کار دا پیغمبر خلاف دی دا مکوا پیغمبر دیسی نو کردی تا دیسی مکوا صحابه کرامو دیسی نو کردی تا مکوا بل علیمی دتنوی بل دتنوی نو دین کی پاتی سشو تا دا زن ناس کار جوڑا و دا بل با دا زن طریقی جوڑی دا منظر دا بل با زن دا جنازی مسائل رو باسی دا بل با زکاة کی نیو مسائل رو باسی دا بل با پروجه کی رو باسی دا بل با تاجود کی رو باسی نو پاتی سشو با دین کی او به سوال داری دا دی پیغمبر دراتلو مقصد سو دا گوره اهم مسئله دا تا چی داوی چی تاسو جی بس دا گوائی دا ذکر بیدعات تا و دا رکات بیدعات تا و دا کار بیدعات تا و دلتا بیدعات تا دا خبری پری دی زیم زسی شما پری خو دی دا دی پیغمبر دراتلو مقصد سو چی خبر تا تراجی دا چی ذهن کی دی سر ازی اغا کوا سوم رازکار که کوا پس طریقه که کوا خپل مرزی دا باچهی دا کوا نو دا دی پیغمبر مقصد سو دراتلو بیتر تسل بیداوی چا شدو ان محمد رسول اللہ دی سمطلب شو پیغمبر خو اللہ را لگل دی دا پارا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوتن حسنا پیغمبر دی دا پارا دی چی تابیداریو کی اللہ سورت داریات کی ہوئی ویمانی دی پیدا کر انسانان و پیریان مگر اخبر عبادت تا پارا خبر اللہ ختم کردی نا چیز ما عبادت کوئی و چیز سنگی کوئی وی دا اخبر عبادت تا پار او دا دا پیغمبر در آگیا اس دی پیغمبر تو گوری چیز ما عبادت بسنگ کوئی نو اللہ حدود یحودی دی سوی اللہ سبحانه وتعالی بسورت البقر کی تلک حدود اللہ فلا تعتدوها اللہ وی دا پولی دا اللہ دی گوری دا اللہ دا پولو نبنا اوڑی علماء چی دا خبری نی بین کری گنا تا تل اللہ پولا معلومی گی منا چی کم زکا اللہ پولی خبرت دی پتہ نیشتی دا دیدی بازو دا ذہن لکن اشنا ذہن جوڑ شوی دیدی عوامو او باز آغا مولیانو چی آغا پخپل با بدعاتو کی واقعی دی چی تکلی اسو خبری پا بیان کیو کی بدو گور لگی یو دا بنوی چی دا کر بدعات تی دویم دا علم غلطی تا با غلطی نوے زکی چی مولا دی زکی چی پٹکے چی ولی زکی چی دنوم سر مولانا دی زکی چی دنوم سر مفتی دی اس داد و خبری زو تحیر آدی من خزر سیش بدعت تا بدعت موائی دا مولا غلطی تا غلطی موائی نو غلطی و مقدسو خی ما پو گئی با دیگه نا بدعت تا بدعت موائی خلق پریده چیسا کئی کئی با دا علم غلطی تا غلطی موائی زکی چی مولا دی خبر ختم شو مزی مزیری چی سم زلکی رازی کوئی
ځکه چې موږ خو بدعت ته بدعت نه وایو، پابندي ولګېده. او مولوي صاحب خو سپین باز دی، هغه که د اسمان را کوز کی ځمکې سره ولګې او ځمکه اوچته کی د اسمان سره ولګې، موږ به غږ نه کوو. ولې؟ ځکه چې څه دی، مولانا صاحب دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته د هغوی غلطیانې خوري دي که نه خوري؟ صحابه کرامو یو بل ته خپلې غلطیانې خوري دي که نه خوري؟ صحابه کرامو داسې ویلي دي که نه دي پخپله؟ ویاو زه دې مسله کې خطا ومه، دې بل پوه کړی دی، بل ورته دلیل کولی. کله چې عمر بن خطاب رضی الله عنه دا خبره وکړه چې تیمم صرف د هغه چا دپاره دی چې په ده باندې چاردام لازم شي، په چا چې غسل لازم شي په ده باندې تیمم د تیمم نشي کولی. نو عمار رضی الله عنه ورته وی تا نه کسې هیر شو. هغه وی څه وی؟ ما وتا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا کې نه وسنم. ما چې دې تپوس وکړو چې زه په سفر باندې تلی وم او د جنابت په حالات کې وم او اوبه نه وي، نو زه په دې خاورو کې ورغړېدم، په دې خاورو مې ځان ککړ کړو. ما چې تیمم به دسي د غسل په بدل کې چې کې، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راته وویل چې عماره داسې نه وه په کار، تا له دغه طریقه په کار وه کومه چې عامه تیمم طریقه ده. تا نه وي کسو هیر دي ته نه وي ټایم کې هغه وسره یاد شي. دا عمر بن خطاب دی. اولنی فتوی دا ورکوله وی چې جنابت ته باندې راغی اوبه نه وي ته تیمم نشي کولی. عمار ورته وی تا نه هیر ولې؟ پیغمبر ویلي نو؟ هغه وویل صحیح شو، رجوع یې وکړه. و دومره غټ صحابي د هغه نه مسله هیریږي او هغه په مسله کې خطا کیدی شي. زما د کلي استاد د کلي مولوي صاحب به څوک دی د هغه په مخ کې چې غږ موږ د خولې نه نشو راویستی که غږ راوباسو؟ یاره وی په مولیانو پورې نښتی یې. مولا دې ځان سیده کي څوک بیس نشي وی. حالانکه زه ګوره په دې په خپله ډېر سخت خوشحالېږم او ویم هم دا ټولو ملګرو ته او څوک چې راسره دښمني کوي هغوی ته یې وایم چې د الله د رضا دپاره کوم ځای کې تاسو زما غلطي ښکاره شو ما ته یې بیان کړي، زه دا منم. لیکن زه انسان یم، زه خطا کېدی شي. دومره خبرې، دومره درسونه، دومره لیکل، دا هر څه چې انسان کوي، کله قلم وښویږي، کله ژبه وښویږي، کله د انسان ذهن دې یو مسلې ته ونه رسي. نو زه به ګوره سخت خوشحالېږم چې څوک ماته زما غلطي بیان کړي، خو چې د ادب په چوکاټ کې دننه بیان کړي او د علم په رڼا کې. نو خبره مې دا کوله چې الله په موږ باندې کارونه فرض کړي دي او بیا څه یې ښودي دي؟ حدود یې ښودي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدود دي. ها، حدود په معنا د محرماتو، یعنی الله چې یو کار حرام کړی دی نو دا څه دی؟ دا حد دی، دا پوله ده، د دینه اخوا ته نشي تللی. لکه اوس پردی زنانه ده، حدود دي، د دې سره ته ضرورت مطابق خبره کولی شي. ضرورت راغی هغه ځان له مسلې دي، موږ هغه طرف ته نه ځو، ځان له تفصیل. ضرورت راغی نظر ته چې هغه ته وګورې، تغې ته وګورې، دم کتی شي. خو حدود دي، دې نه اخوا ته نشي تللی. اخوا چې بېرته اوړي ته بیا په محرماتو کې پرېوځي. نو د حدودو دا معنی ده، او دا معنی ده کوم ځای نه ثابتېږي؟ سوره بقره کې الله وایي تلك حدود الله فلا تقربوها. الله وي دا پولي زما دي، دې ته به نږدې کېږئ نه. هلته څه ویلو؟ فلا تعتدوها. تعتدوها سمع اولي بتنا دلت سوي نجدي كي جبنا دلت بمعنى ده محرمات وين كار حرام دي دلت ده نيش سوك نيش ولا تاتي جدا حرام اولا ما ها تاو ستبت ستاتا بسوي حرام تنجدي كي جما خا حدود كي دريما معنى سبرتا ده منسي جكر كدو انو حدود ده سزاگاني جي شريط مقرر كدو جي پغي كي بزياتينا كده معنى شو یعنی بیا حدود په دو قسم دي د سزاګانې. حدود مقدره چې شریعت د هغې مقدار ښوولی دی، او دویم هغه سزاګانې دي چې شریعت د هغې مقدار نه دی ښوولی. لکه ښویه شوي چې دی هغه واضح دي، څوک چې په چا باندې بهتان ولګي او ګواه ورسره نه وي اتیا کوړي به وي، هغه زیناکار چې واده شوی واده کړی د هغه سزا، چې وعدې نه کړې د هغه سزا،
چغلاو کی داغه سزا دا حدود د الله دی د سزاګانې چا مقرر کړي الله سبحانه وتعالی مقرر کړي نو په دې کې به زیاتی نه کوي زیاتی به نه کوي څه معنی شوه یو دا چې څومره چې الله مقرر کړي همدومره پکار ده یوه دویمه څنګه چې مقرر شوي دغه شان پکار دي او درېیمه دا چې دیکه حد نه اوړېدمه دا په کوم دن راځي چې پرېښوده یعنی چې کومې سزاګانې شریعت مقرر کړي دي هغه دې نافذ کړی شي د هغې نه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم درېیمه اصولي خبره دا کړې چې وحرم اشیاء فلا تنتهکوها او الله با سیزونه حرام کړي دي نو تاسو پکې مه پرېوځئ ها فلا تنتهکوها دی اصل کې دی ترجمه داسې ده چې د هغې نه پردې مه اوچتوئ یعنی الله با سیزونه حرام کړي دي نو تاسو ته پردې مه اوچتوئ څه معنی شو پردې ته اوچتوئ سوچتے بکی ضرورت تھی اللہ با سیزون حرام کری تا سو دا حرام انہا پڑھ دا موچے تا نمڑا سب دقی کر حرام دے حلال خود چیدیو کنید بیا خود کافر کی گئی حرام تا چی سوک حلال ہوئی کافر کی گئی ما مخی لفظی ترجمونه کرسته و زین کم زیگیره چه اللہ با سیزون حرام کلی تاسو بکی ما پریوزی فرده تی موچه تا ویسه مانه شو منیش دیکی گئی بود نه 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 تاسو کم زی تلاری دقی جواب داده یاسین سیب چیو کن منیش دیکی گئی بود زکی چه پرده چی ریتی در کنه خورزی بیده سوال بانی دا باز ملگیری پوهنیشی با چی ذهن که سه جواب را یاگره ہوئی پس سوال زن پوه کوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ با سیزون حرام کری دی نو دا حرامو نا پردی موچتا ہوئی دا حرامو نا پردی موچتا مانا چیتی پردی در که خوبی پورزی نو هم دک کمانی شو چی مورز پی دی گناونو نزان لری ساتا خواه دیکھ طول محرمات را دی سمر کارونی چا اللہ حرام کلی دا گی نزان لرسات او دا طولونا اغ کار چا بدترین گناہ دا اللہ بدی شاقسی شیر شرک چا بیا پاکی بسی کتا چا کم دی پا ترتیب سر گناہونا باز لوی گناہونا دی باز وڑا خو طول بگی دا نداخی ہوتی چا اللہ یو شای حرام کلی تب او تا ننیج دیکھی گی تب بگی نپریوزی دلتی او بلا فائده را تذکر کم وحرم اشیاء او باسی زون اللہ حرام کری دی نو دین او فائده را ہوتا چی اصل داده چی هر سس دی حلال دی باز اللہ حرام کری دی وہ چی سو کوئی چی دا کر یعنی دا شیح حلال دی او بلوی دا حرام دی دلیل بسو خیب سو چوی چی حرام دی ولی زلی چاگر پا اصل دی لکه زوستا وستو لکه خوراک کی پا خوراک کی اصل داری چی ہر شیح حلال دی باسی زون شریعت حرام کرد لکه زوست مثال کیلا خورم یو کس ما توی چی کیلا حرام زوست امنا حلال نو کسان ما توی تو دلیلو خواهی چی کیلا حلال خبر سیده غلط ہے دلیل بسو خواهی دلیل باغر خواهی نو اصل دلتا دا رووتو چه دیکی او فائده دا رووتا چه اصل پا اشیاو کی او سیزونو کی اگا حل لے او اباحت تے زکی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ با سیزون حرام کری دی با سیزون حرام کری دی دیر سدی دیر حلال تی کدیسی ویلے وی چه اللہ با سیزون حلال کری دی نو بیا با اصل داوی چه حرمت تے واللہ باز حلال کری نا واللہ باز حرام کری تھی ناگا حرام متبتہ سو ننیج دیکھی گئی آخرانی خبر سلورم وَسَكَتَ عَنْ أَشْيَاءَ رَحْمَةً لَكُمْ
غير نسيان فلا تبحثوا عنها او د بازو سيزونون الله غلي پاتي شوي دي غير نسيان يرتي ندي نبي ولي غلي پاتي شوي دي رحمة لكم دا الله مهرباني دوي بتاسو باندي فلا تبحثوا عنها باي بسي ما قرسي خوص الله دس يعني سنگا الله تقلع باتي شوي دي يعني يو شي دي الله واجب کرده ده هو زياشو يو شي دي الله حرام کرده دي دي تنجده كده نروي ده هم وزياشو خا يو حد دي يو پول ده الله يخوده ده اغي كتو زياده ريشي كوله ده اغي نوره دينش د دین علاوه چې څه دي هغه هغه څه دي چې هغه مباح دي الله د هغې نه غلی پاتې شوی دی ولې ته غلی پاتې شوی دی د الله رحمت دی چې د بندګان تې فایده والي نو په هغې پسې مه ګرځي دا نه چې د الله نه یر دی د الله نه یر نه دي الله سورة مریم کې وایي وما کان ربک نسیا ستا د رب نه څه خبره یېرېږي نه لکه اوس یو شی ترى واغس تجير دا شيء دي استعمال بسنجي دا با حلالي كدا با حرام را شغورا دي سدليش تيجي دا كار واجب دي نا دي سينيش تي دي سدليش تيجي دا كار حرام نا حرام نا دي دي بارك نور سدي سي راغلي دي يعني سنس بكي راغلي دي عموم تنبيه ايما دي من علماء بوي نانا يوزي كم دا مسألة نيشتي چي نيشتي او پا دي كي سرخ كارنشو نو بس الله غلی شوی د دې مسلې نه زموږ دپاره مهرباني ده به چې څنګه کوه چې څنګه کوه په ځان باندې مسله سختومه دا بس د ځان نه سم تقوادار جوړ کړي توته لکه دا مسله اسانه ده بس چې شریعت څه نه دي ویلي ته څه نه مګرانې نو دې د سختي به خوښوي لکه چې الله زموږ رب دی په موږ پوهه دی چې موږ کمزوري یو زمان ده پاره اسانتیا پیدا کرده ده زکر حدیث که رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده اللہ ده خوخه ده چه اللہ چه ده رخصت ورکه وغی پی عملو کی لکه اوس اللہ منگل ده رخصت را کرده ده اسی مثال چه تا ده سپر که دو منزونه وزه کوا ده رخصت ده اللہ طرف نده زکر چه اللہ ده پتر انسانان کمزوری ده او پس سپر که بیا مشاقت ده او ده ده زن ده تقوا غر جور که وی نجی زمان بيجي ويزل مطمئن كي دا اوس دا الله دا حدود نوري لدي رب العالمين تا توي دا رخصت ستا شو ها والا تا كم زوري اي زما بنده تا دا والا دا اجازت دا رخصت توي نا نو دا الله خدا خوخ دا جتا دا قبر رخصت عملو كي تا كم زوري سو كي دا الله دا احكام وبمه كي او با كي بيا زکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث کی دا ہوئی وی چاچی دا دین سر مقابلہ کڑی دا دین پی زورا ورشوئے دی دین سر مقابلہ ستو محکی دا حدیث مجھے کر کڑے ہوں سنگا ہوئی حدود نا اخو جدا مسئلہ دا اخو دلتا برازی غلو پکی کئی زیادہ پکی کئی سنگا یعنی یو سڑے دا اس الله یو خبر بس لازم کړی دی یو مقدار یې خود لري دوی پورې سمن خطې دی او پکې لګیا دی او نجی دا زموږ تقوا ده او زموږ دینداري او څه وخت پورې به وکړي دین به پې زورور شي دین به پې زورور شي څه معنی ده د دینداري به ختم شي لکه څوک دا وایي چې زه د دین سره مقابله کوم دین سره مقابله نه شي کولی خو ته به ختم شي هغه دینداري پاتې کیږي چې هغه د شریعت پا حدود کی دن نی او کم دینداری چرا شریعت تا حدود نا اوزی آگا دینداری بیانا پاتی کی دینداری ام گره حدود دی لکس ات ماخ کما دو کن دا اللہ بندگی کو چی سنگے که کو نا دا اللہ دا بندگی دینداری تاوی کن دینداری چی که دا دی دا پارا بم تا پوس که دا گی طریقہ بم معلوم ہے دانا چی دینداری کو سیدی زلکی رازی آگا کو نو الله سبحانه وتعالى د بازو خبرنا غلی شوی دی او دای مهربانی ده په موږ باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فلا تبحثوا عنها اوس به دغې پسې مه ګرځئ دغې لټون مه کوئ لټون څه معنی ده یعنی دغې تپوس مه کوئ او ځکه الله قرآن کې څه وی
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. أي إيمان والو دا سبب بارك تبوس مكوي كترح كاريش بيو بدماني بدو لك. أو حديث كي دي سرازي چه پا مسلمانانو كي لوي مجرم آغا دي چه دي دا آغا سبب بارك تبوسونا كي چه حرام شوي ني أو دا دلاسي الله حرام كي. ودلت بي سوال جلك رازي چه دا نهي دا دي سوال نتبو منا او دا دي دير لطون ندا منا دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جون پوری خاص تک دا اگر دا جون دا مرگ نبادون دا مسئلہ دا اولی اگر نباد حلال و حرام واضح شو او بیسی شئی نا حرام کی نو ذکر صحابه کرام دا دین من اکڑی شیو کانو زمان دا پارا مسئلہ سدا زمان دا پارا اس مسئلہ دا دا کچر تا دا مسئلی لٹون دا علم دا زیادتورو دا پارا کیا بیا غسائی دا او که اسی تکلف تی جوڑ کل دے او اسی دا زان ندے جا خمار جوڑ کل یو یو سیزون یو شان دی او تبکی فرقون رو باسی او سیزون جدا دی او تی یو شان کی او دا زان ندے دا سی او دا گا جوڑ کل دے نو دا دی قسم تکلفاتو نا شریعت منع کرده دا دا باز مولیانوں چی مسئلہ بیانی نو پا دیسی مسئلوں کی بگوتی ہوئی چی آگے تا زورت نشتی ورنن وزی با ورنن وزی دیسی مسئلوں کی دا باز فرضیات جنگی پرز کا بالفرض پری ادا مسئلی دے خلکو تا آگا سب بیان کا چی دوی تے فہید رسی لکہ بازو فقہاو دیسی ناشنا فرضیات لکلی دیگا نا چی تاسو باوتا حیران شی خغر علماء تیر شوی ہے دا باز دی فرضیاتو کے براتو خصوصا دا اہل الرأی دا رائے والے چی دی بالفرض وی بالفرض کا دیسی وشی چیز مکر طول دا سروز روشی نو تیمون بکم زگی کے بالفرض دا سا پیدا من مسئلہ او زکا تا اس تمہا خبر کڑی وا دا الشیخ العلامہ عبداللہ الغدیان چاہے سعودی رب پکٹو علماء کی دا ایلو کو توی درس کیوی شیخ سب کیو سڑے دمائی خیٹ تولی او دمانزی ٹیمش نو دیبا داو دس با دس ترتیبی ناغو توی دیسی شیوی دی اگوی نا شیوی کنی دی ویچی کلوشو بیتا پوسکو چرتا فائدہ من مسئلی در آج سڑا مئی خیلٹی تولی دو دیبا دس سنکی دیبا دعوی سنکی نو دیکھ اسم خبرو نا شریعت من اکڑی دا سی پال تو خبرو کی ما پریوزی یو کار واجب دے کار واجب دے یو کار حرام دے حرام دے زان تیلی رساتا حدود دا اللہ دی میں اکراس کوا مزیاتے کوا دینا رو چی شریعت سن غلیشے وی دے تم غلیشے فخلقو مسئلہ مراتنگوا داگین بعد یو دیر شم حدیث لرازو او دا دیر خوندور و فیدمن حدیث تے خصوصا دا دی زمانی والاو دا پارا چی دنیا فخلقو باندی دوم زور و رشوی دا چی دینی تیر کردے حدیث تے عن ابی العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه حديث ابو العباس ته كنيت ابو العباس ته ونوم دي صحابي دي سهل بن سعد الساعدي هذا نوم بتاسو دي وريد دي دم روايات نقل كلي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويجي جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواله وكسره غي ویچی یا رسول اللہ اید اللہ پیغمبر دلنی علی عمل اذا عملته احبنی اللہ و احبنی الناس اید اللہ پیغمبر دیسے عمل رتوخ ہے چکل اوکم نو اللہ رسر محبتو کی و خلق رسر محبتو کی فقال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ازہد فی الدنیا یحبوک اللہ دنیا نے بے رغبت شا
الله بدسر محبت كي وزهد فيما عند الناس يحبك الناس او دخلكو بلا سنو كي جسدي داغي نزان بي پرواك بي رغبتك داخلك بدسر محبت كي دا حدیث امام ابن ماجه را وړی دی او د امام ابن ماجه نه علاوه نورو ائمه هم را وړی دی. بعض علماو دې حدیث ته حسن ویلی دی، بعض ورته کمزوری ویلی دی، خو جملتن دا حدیث چې دی دا معنی چې دی حدیث کې کومه پرته ده دا خبرې ده د ډېرو روایتونه ثابتې خبرې دي. راوی دی ابوالعباس، دا د کنیت دی، سهل بن سعد ابن مالك ابن خالد الخزرجي الأنصاري رضي الله عنه. ديم صحابي دي ده بلارون صحابي دي ده سهلون صحابي دي أو ده بلار سعد دم صحابي دي أو ده پا أتات يا هجري كي وفات شويد عمر ده سل كالونا أو ده دلو كلا كي وفات كيدو. ده ويشي وكس راقه ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوات او تپوسیو که چی یا رسول اللہ دیسی عمل را تو خواهی چی کل زوکم اللہ را سر محبتو کی او خلق را سر محبتو کی. مخ که ما یو مسئلہ ذکر کردی و دا معاذ ابن جبل پا حدیث کی چاکہ دا پیغمبر نکل تپوسیو کو ما سویلو سفائدہ یہ سڑی دا تپوسیو کو سخبرم زین ترازی نا ما دا خبر ذکر کرده وای چه دا صحابه کرام و تا پوسون داسی و دم ذهن تراله شکر جلال. ما دا خبر ذکر کرده وای چه دا صحابه کرام و دا قسم تا پوسون یا رسول اللہ دیسی عملو خیجی جنت تمین اجدی کی، یا رسول اللہ دیسی عملو خیجی جہنم نمیلری کی، یا رسول اللہ دیسی عمل راتو خیجی اللہ را سر پی محبتو کی. دا تپوسونا دا گوی نو چی یا رسول اللہ دیسی طریقو خواهی چی سم مال دارا شم، دیسی طریقو خواهی چی بس دنیا میں پراخ شی او جیداد می دیر شی او مشہور شم پا دی خلقو کی. دا گوی تپوسونا نو، دا گوی تپوسونا طول دا دین پا خوشا کیو و دا سم را قیمتی تپوستا یا رسول اللہ دیسی عمل را تو خواهی چی اغزو کم و اللہ رسر محبتو کی او دا خلق رسر محبتو کی. سبحان اللہ گورا، یعنی اللہ دا اللہ خبر مکڑا چی اللہ رسر محبتو کی او دویم چی دا خلق رسر محبتو کی، معنی دا چی یعنی دا اللہ حقوقم اداکم او دا خلق حقوقم اداکم. زمان استا پا زیمہ بانی گورا سریب دا اللہ حقونا نیدی، زمان پا زیمہ بانی حقوق العباد ہم دی او دی بازو نمگڑو دیندارو تی چیزو گورم زو تی نمگڑی دیندارو دیر پا تعجب کی پریوزم پا منزی چی ادری گی دسی و گینٹا با ولیڈی و دا جڑا گائن و ذکر و اذکار و سمت بویچ بس کا دے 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 او ندا خزی حق ادا کئی، ندا بچو ادا کئی، ندا ملگرو حق، ندا استاز حق، نپردے حق، نه ده خوری سا، نه ده لوری سا، نه ده مزدور حق او به بسیدی سیزا او زن نه ده سی و ده غجور کرده ده دینداره غر ده سب بایچ نه دوی تزه نمگلی دینداره او دوی پا دی گمان کی دی چه من پورا دینداره ده خود دوی گمان دی ده خود دوی گمان دی چه من پورا دینداره. زمان استا پا زمان بانی حق دا اللام دے، حق دا عباد اللہ ہم دے، دا اللہ دا بندگان و حق دے. عمر بن العاص، عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہما چی کلا دوی چی زبا ہر ورز رو جنی سمو طولش پا بتاجود کو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوکو عبداللہ گو روی استا دی بدن بتا حق دے، استا دی خزی بتا حق دے، استا دی بچو بتا حق دے، نو پتا بانی وازی حق دا اللہ ہونا دی. دادی دی صحابی و خیارتوب دے گورا تپوس سنگ کے ویدی سے عامل را تو گا چا اللہ پر اثر محبت کے خلقو مو کی، نو چا اللہ را اثر محبت کے مانا دا چرا اللہ حق دے ادا کردے، خلق چرا اثر محبت کے نو مطلب ہے چرا خلقو حقوق دیم ادا کردی دی.
دا زمان دا پیغام ووری اوی رسوی هر چا تا چی گوره پور دینداری که کول گواری دا اللہ حق بما دا کی و دا بندگانو حق بما دا کی کور کی دن دی و سڑے بیدی نی دا خزی حق نیشتی دا مور پلار نیشتی دا بچو نیشتی دا رور نیشتی دا خور نیشتی دا ملگرو حق نیشتی دا ملما حق نیشتی دا مزدورانو حق نیشتی دا مزدور مال خورا دا مزدور نپیسی پا معمولی بانه کٹکوا سبا راشا بل سبا راشا بل سبا راشا بیا راشا آخر کتوی تا کار سکڑا خد دیم گره ازان تسوی زمان خواله مسئلی را گدی دیگن زمان خواله زب خپل کسانو خواله تلی کسانو را تویلی که توی درخواست و توی که جزم اچی زخواله ورشو ماغر دوزی و تبوی جزم بزگده دقه دی اپو اختانوی کنیو پا شکل اندو مسلمانی تسپیو سرمو لازد کی بازو سر تیری سلی حق کوری نور کی وی دا حق ساب زیمنه نو دینداری دا دا چی تا حق ورکی دا مزدور دا نوکر دا ملگری دا پارٹنر چی تا سر شریک تے پو تجارت کی دا طول حقوق بادا کی دا مشر دا سپینگیری پتا حق دے دا کشر پتا حق دے دا علیم پتا حق دے دا استاز پتا حق دے دا خپلوانو پتا حقوق تی نو تب دوانا حقوق ادا کے حق دا اللہ حق دا بندگانو دا اللہ اگر حدیث بتا استیاد امدی کتاب کی منگو بیلو حدیث دا ابو ذر و معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بایکی سیوری دی اتق اللہ حیث ما کنت دا اللہ نویرے گی چھ حرزی کی دا اس دا چا حق تے دا اللہ حق تے تقوی زن کی راوستے دا حق تے چا دے دا خود اللہ حق تے تیچ کرے دا اللہ نیرے گی نو دا اللہ خبر بمانی اگر حدیث ماخرے کیوئی وخالق الناس بی خلق حسن او دا خلقو سرا خیست خوی ساتا دا حدیث پاولے کی حق دا اللہ ذکر شو خصوب دینداری دا ندا دا خلقو سرا خمو عملاتو مکوا حق دا اللہ دا بندگانو متاثرت خواہ بلد صحابی دے و خیارتوب تو گر اللہ اکبر وی اید اللہ پیغمبر دیس عمل رتو خیار چا اللہ رسر محبتو کی او خلق رسرو کی دیتا دا پتا دا چا اللہ رسر محبتو کی نو خلق رسر کی داو تا سنگ پتا لگی دیلی حدیث کی خورا کری دا خبر سیدہ حدیث بینو خو اسی دا حدیث نا بغیرو نا نواقع حدیث بینو نا غیلو رہ لینو نا اکیوی خبری خواو کتابی گیرہ تاوی نا مانا تب زمان بگی سوال نہیں پو بیرے جائے سوال زمان نہیں رسے زمان سوال دا دے چی دے صحابی سنگ دا اندازہ لگوری دا تا پتر چی اللہ رسر محبتو کی داخل کن کئی زمان دا سوال دے بارک اللہ فیک دے جواب دے دا زنون دا اگا اللہ پلاس کی دی او چی اگا اللہ منسر محبت کی خدا زنون دا اللہ رالی زمان طرف دے زلون دا اللہ پلاس کی دی باچہ دا زلون سوک دے اللہ دے نو چکل دا باچہ زمان سر محبتو کی نو بکم زلون چاکا باچہ رہے دا زلون با ماتر آوالے گی عدیزن آقا اندازہ لگو لے او بیارت دا فائدہ ذکر کم چی سوال دا سائل پا دماغو دلالت کی چی دا سمر پوہ سڑے دی یو نیم سڑے با دا سی نا پٹی سو نا روار رولی پا سوال کی چی تبیو چی اللہ و خاندم او کو جاڑا یو نیم با سوال سیو کی خود تعبیر با دم را گڑ وڑو کی چی تبیو تا حیران شی جدتا غصے سوال چی کہے کنا دا گورت تخپل دماغ راہ کارکی
ذکر ما ته پیر کسوی چې ملګری هم عالم ما ته و چې دستا کتابونه ډیر نه دی او دا لیکل ته لږ رو رو کې که دا ته لږ زیاتولی ما زه د یوې خبرې نه یېرېږم بس وی څه ما ځکه خو یره د هر چا سره شتي چې زه دې کې څه یم څه نه یم الله به تپوس کوي خو یو بله اهمه خبره هغه دا ده دا کتاب چې کله زه ولیکم او دا سبا له چاپ شي او راوځي مارکیټ ته نو دا ما خپل دماغ دې ټولې دنیا ته وښوو چې زه داسې سړی یم دا زما دماغ دی نو ما دې کې لږ ګزاره پکار ده لږ پارام دا خپل دماغ راښکاره کوي دغه شان سوال چې کله سوال کوي که نه مزیدار سوال کوه او ښه په طریقه یې کوه نه چې بس لګیا شي ملي صاحب دا دڼه به بس شروع شي ښه ښکلی په طریقه د دې عربو طریقه به تاسو لیدلې خصوصا چې کوم دیندار دو چې تپوس کوي د شیخ نه اول وي یا فضیلة الشیخ احسن الله الیکم بارک الله فیکم الله دې ستاسو ژوند کې برکت واچي زما سره سوال دی تاسو سره دې الله ښایسته معامله وکړي زموږ یو سوال دی نو بیا سوال له وولي زمونږ کې که بس دې ولیدو نو ته به ورته حیران شي یو مخکینۍ خبره ډېره مخکینۍ ما دا دعوت نوی نوی شروع کړی نو په هغه وخت کې په دې درس کې ما سره داسې درې څلور یو ورځ به کې داسې راغلی و کس ناست و او داسې ورځ به کېم راغلی وه ده ما ته بلکل هغه ورځ هم یاد ده د منګل ورځ وه ما سوته منځنه بس جومات ته ورلم او چې کله مونځ مو ختم کړو ما سنت کول بیا ویتر او ډېر انتظار به ما کوو ځکه چې خلک عادت نه وو او خلکو به ذهن کې دا د وابیان دي او دوی داسې بیانې دوی دغه به نو چې بیا زه ناست ناست هغه موږ دیوال سره شاته حلقه به لګېد هغې کې به درس کړي هیڅوک پکې به نه وو راغلي نو داسې حالات هم وو والحمدلله حق چې دی هغه ته به پرېږدې نه که یو کس یې وري که نه یې وري که دوه یې وري که درې دغسې زموږ کار نشته زړونو ته اچول دا د الله کار دی او زموږ کار به یې نه ویل دي نو یو ورځ یو درې کسان ناست که څلور اوس یو پکې ناست دی خپې په خپه باندې اچول دا خپې زما د خولې ته داسې نیولې ده یاره وي مولوي صاحب یو تپوس کوه ما وکړه تپوس ګوره عالم ډاکټر استاز که هغه دینی که دنیاوي دا بس خلک نه دي دوی به لازم صبر کوي ځکه چې له دوی سره د دنیا د قسمه قسم خلکو واسطه راشي او چې دی د صبر خاون نه وي نو دې کار مخکې نشي به یعنی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا د څنګ کسان راغلي دي او څنګ تپوسونه یې کړي دي نو ده اوس خپه داسې په خپه اچولي ده او د هې ایولاسې داسې خو ده په ځمکه سم لکه ښه پوره لکه یو پروګرام کې ناست دی غټ د دعوت ورکړی شوی دی او خپې داسې را اوچته کړې ده ما ته وایي یاره مولوي صاحب یو تپوس دی ما څه تپوس دی ویکه وی چې زما په دې ګردو ډېر دړ لازي چې دې به څه وجه وي یاره ما زه تا ته څه ډاکټر ښکارم هغه که دا زه موږ خو چې خپل ځاني په ګردو هم دړ لاشي په ډاکټر به ځو چې اوس دا ګردو به څه چېري اوس داسې د نه یو سړی سوال وکړي طریقې ته یې وګوره سوال ته یې وګوره نو طریقې قیمتي ده ته به وایي که دا سوال یې قیمتي دی د کومې زه ووایم کوم صفت ولی وکړو خدا خلکی چې غریبانه نه دی عادت زری ته ګنام نکوم ځکه چې زمونږ خلک مولیانو بند کړي دي د سوالاتو نه زمونږ سلفیان ملګري زمونږ ښه پوهه ملګري هم د سوال طریقه ورته پکې نه ورسي خو چې الله ورته دا عقیده نصیب کړي او د علماو سره کښېني او دې مجلسونو کې او سوالات او جوابات او د علماو سره بحث مبحثې د ادابو په چوکاټ کې بدله طریقه ورشي دې بیا د زرګاو په مجلس کې هم د شیخ نه تپوس کولی شي ښه په طریقه یې کوي خو چې دغه مولیانو باندې واوړي چې دا سوالونه یې د باندې بند کړي ته به دې څه سوال وکړي نه غریب سوال کړی نه او که وکړي نو طریقه والا نه ورسي اوس دا د صحابي په دې هوښیارتوب دلالت کوي څومره قیمتي سوال دی ښه موږ دا وایي چې الله دې سره محبت وکړو خلق دې سره محبت کوي دا یاده کوي دا قاعده ذکر ته دا وایو دا حدیث کې راځي چې څوک کوشش کوي د الله د راضي کولو او خلک خفه کړي
نتیجه به در وزی پیغمبر صلی الله علیه و سلم وی الله به چی راضی شی خلق به مرضی شی او سوک چی خلق خوشحالی و الله ناراضه کی نتیجه به در وزی چی الله خوب به چی ناراضی شی دا خلق به تیم ناراضی شی زکه چلته دا خلق زړونه د الله په لاس کې دي او حدیث کې درځي سبحان الله څه خوندور حدیث دی په صحیح بخاری کې هم ده په صحیح مسلم کې مشتی پیغمبر صلی الله علیه و سلم ان الله اذا احب عبدا نادى جبريل کلی چې الله د یو بنده سره محبت کوي کنه نو جبریل ته آواز وکي ان الله قد احب فلانا فاحبه جبريلا الله ګوره د پلاني سره محبت کوي ته ورسره م کوه فيحبه جبريل جبريل ورسره بیا محبت کوي ثم ينادي جبريل في السماء بجبريل عليه السلام باسمانون كده اعلانو كي ان الله قد احب فلانا فاحبوه الله قرر ده بلاني سر محبت كي تاسو وسلم كوي فيحبه اهل السماء اسمان ولا ده غسر محبت شروك ويوضع له القبول في اهل الارض وده زمك ولو بمنزكي ده قبوليت واتو ليش وزرونو كي الله خلقو وزرونو كي الله ده سر محبت بيداكي یو حدیث کی بیا دیس و سر رضی اگر امام مسلم بیارا وڑے اوی چی کل اللہ دیو بنده سر بغز کئی بدیشی جبریل تاوازو کی انی ابغض فلانا فابغض جبریل گوری زمان دی پلانی بنده سر نلگی زرده سر بغز کوم تا سو سرم کوئی فیبغضه جبریل جبریل علیہ السلام و سر بغز کئی ثم ينادي في اهل السماء باسمان ولو توي واذا الله غره بلاني بديشي جستا سوم بديشي غره ثم توضع له البغضاء في الارض بيد ازمك ولا تريد يبزمون كي دسر بغوز بيداش دلتي السؤال ديدمان وسلم خلق محبت كي ولنا كيس ديدمان وملا مين دي یو روایت کی وسر دا رضی او دا قید وسر اولا گوا اللہ دا محبت چی دا خلقو بزرون کیا چی اگر مؤمنانی معیار دا دے گولا تھا یعنی سرون نی دی دیسا کو دا یہود و نصارم مہینی پا خلقو تب دیتم گوری چی سرون دیر دی معیار دا دے چی محبت دا سر سوک کی لکہ یو کس دے عبداللہ نمی دے تا داوی چی عبداللہ سر خلق دیر محبت کی واس دی پسی دا مرحل دا چی دا محبت دا سر سوک کی تا کتواری دانی چی عبداللہ سر خلق محبت کی خلق خو محبت کی خو دا خلق سوک دی چی دا سر محبت کی دا دینا بودی لی عبداللہ پتاولا کی اچی تاو کتو اقتول دیندار اللہ والا خلقو پتاولا گیا بیدا سر امدگا دی ذکر توسطما شیر سوسوس پیری ویلے دے عن المرء لا تسل وسل عن قرینه شایر ویوی دے سڑی وبرگی تپوس مکو تپوس داگر دے ملگرو ببارکیوک یہ ملگرو نے پتے لگی جدا سوکو او یو حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویل مرء على دین خلیلی ملگرے دے ملگری پا مذہبی او تے زمان بارکی معلومو لگواری جدا اساق سنگ سڑے دے زمان دقا معلومات مکہ ہو جدے سنگ مونز کے یا کمزی تزیہ دعا گانی مونز و اذکار و علم دقا پریدہ زمان دا ملگرو تب او سکے جی زمان ملگری سوک جی زمان مجلس سوک رہ جی زلی چاہ مجلس سوک تزم تداغی معلوماتو کہ زمان مرتب پتاو لے جی نو کتو ہے جی سلی سر پلا خلق محبت کے تو گرو ٹول دمان و سر محبت کے نو پوشی جی سڑے سرے دم دے زکر جاوی جوی دا زمان دا فیلڈ سڑے دی فیلڈ ہوتا ہوئی دا زمان دا فیلڈ او ایدہ اللہ رحم کڑے دی چی لگا منگل دوم را تکڑا ملگر را کڑے چی دا باجی خب زور ہوئی او دا ڈول نسمکڑا زاو بس نو اس سوک بدانو چی دمانو سرم خلق محبت کی دمانو سرم چی محبت کیا خود اگوی بشانی علا شاکیلتی ہے دا دوی محبت لے اعتبار نشتی اعتبار دیل دے چی مؤمنان تسر محبتو کی دا خبر بیا یعنی درانہ دا لیکن اس دیسی امیسائی پر آلے لیکن تکی لیکی جون تیرے ازوانہ لکی او دا زوانان ستا سی پت کے جدا دیر خسر دے دا خبرم سہدہ پوری درانہ دا
خو چې کړه د کلی مشران ستا صفت کوي چې دا ډېر ښه سړی دی، نو بیا دا خبره ډېره درنه ده. ځکه چې دا چې څوک ستا صفت کوي چې دا ښه سړی دی، دا هم څوک دي. نو محبت نه مراد چې الله د خلکو په زړونو کې د سره محبت واچي، دا څوکي د مؤمنانی نیکان خلک چې نیکانو د سره محبت کوو، پوه شي چې الله تا سره محبت کوي. دا ګوره یو نخم ده چې ته به څنګه سړی معلومه چې د سره الله محبت کوي که نه کوي. چې کله دې یو سړی ولیدو چې مؤمنانو سره محبت کوو، د ده ډېر قدر کوو، ځکه چې الله د سره محبت کوي. او چې یو سړی دې ولیدو چې مؤمنانو سره طبیعت نه لګېدو که نه، الله اکبر، نو دا ډېره د هېرې خبره ده. ګوره چې د دیندار سره نه لګي، دا ډېره د هېرې خبره ده. ها ځکه چې دې صحابي ولې دا تپوس وکړو چې زما داسې عمل ما ته وښایي چې الله ما سره محبت وکړي؟ ځکه چې ده ته پته ده چې که جنت ته رسېده غواړم، د هغه وخته پورې نشم رسېدی چې څو پورې الله ما سره محبت نه کړی. دا د دې صحابي بل هوښیارتوب. د ده په دې سوال کې څو قیمتي خبرې درې. یو تپوس د دوو حقونو په باره کې، حق د الله، حق د بندگانو د الله. دویم دې هوښیارتوب ته وایي چې الله راسره محبت وکړي، ورته پته ده چې الله راسره محبت وکړي، دا خلک ورسره کوي. نو درېیم هوښیارتوب یې دا دی، ورته پته ده چې جنت ته د هغه وخته پورې نشم رسېدی چې څو پورې الله ما سره محبت نه کړی. او ځکه دا خبره زه بار بار کومه، فلیس الشأن ان تحب، خبره دا نه ده چې ته د الله سره محبت کوي، دا څه ګټه خبره ده؟ خبره څه ده؟ چې الله د چا سره محبت کوي. دا وایه بس، زه چې د الله سره محبت کوم، ته به لازم محبت کوي، ته به هغه ایمان راوړې. خو دا ووایه چې الله د چا سره محبت کوي، دا خبره ده. ځکه دې صحابي موس دې عمل په باره کې تپوس وکړي چې الله راسره محبت وکړي، داسې عمل راته وښایه ای د الله پیغمبره چې الله راسره محبت وکړي. ها پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څه عمل وښو؟ ازهد فی الدنیا یحبک الله. الله اکبر، وی دنیا کې بې رغبتي کوه، یحبک الله، ازهد فی الدنیا یحبک الله. ګوره دلته پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولا جواب ورکو چې ته په دنیا کې بے رغبتی کوه. وری دنیا کې بے رغبتی، ځکه چې کله یو انسان د دنیا نه بے رغبته شي، مزری زری څه شي؟ د دنیا د دې جاخونه او د دنیا سره د محبت نه خالی شي. نو چې زری خالی شو کله، نو الله طرف ته توجه ډېره شو. او څومره چې ته په دنیا پسې منډې وهي، او څومره چې په دنیا کې ورننوتې، ته د دینداري نه به لرې کېږي. نو دنیا نه بې رغبتي، دنیا نه بې رغبتي ده، د زړه بې رغبتي پکار ده. هسې مخ اړول نه د دنیا نه، لکه یو سړی د دنیا نه مخ اړولی دی، او یو د یو سړي زړه د دنیا نه بې رغبته دی. لکه داسې هم کېدای شي چې یو سړی د دنیا بدي بیانوي، مړه درکوه دا کار او مړه درکوه پیسې، د څه د لاسه؟ ځکه چې ده ته دا کار ګران دی، خیال همدې که نه؟ نو ته به اوس ده ته څه وایي؟ دا زاهد دی. یاره وایي څه زاهد سړی، هېڅ زاهد نه دی، خو هغه دا کار نشي کولی. ته ورته لاره اسانه که چې ورځي پي که نه؟ خو دا نصیحتونه چې شروع کړي ده، بعضو ته چې ووایه که نه چې لکه مړه دغه پلانې لکه بس دی چا پوره کړې ده، ګوره چې وینو مکه کې لیږي، خو مخکې ورته چانس ته برابر شو، اوس ورته چانس شو برابر شو. دا زهد نه دی مراد، زهد د زړه، چې ستا په زړه کې د دنیا سره دومره محبت نه وي چې د دنیا په تا باندې زورور شي، دا معنی ده. ښه نو بیا یو زړه کې یو سوال لازي، دا ډېره فایده منه خبره ده.
دسی کې دی شي چې مالدار سړی دی او دی زاهدی څنګه کې دی شي جواب دی دیبل جواب شو مال داغه په دینداری اثر نه کوي یا څنګه چې ډیر وروي چې د دنیا سره دومره محبت نشته دی خپل مال سره څومره چې دین سره دی څومره چې الله سره دی خو امام ابن رجب رحمه الله دا خبره ذکر کړې ده د امام احمد ابن حنبل نه چا یو ورځ ته پوښ وکړو چې یو سړی د ډېر زیات مال وسری هل یکونو زاهده دا کېدی شي چې دا ډېر مالداره سړی دی زاهدي هغه وچې او وی څنګه وی چې په ډېرېدو یې خوشحالېږي نه او په کمېدو یې خفه کېږي نه د زاهد سړی یعنی یو سړی دی کروڑپتی لږ پتی دی کله د دا مال نور هم ډېر شي د دومره په دې خوشحالېږي نه او که د دغې نه څه کم شي نو خفه کېږي پې نه نو دا سړی څه دی د زاهد دی نو لازم نه دی چې زاهد به هغه څوک وي چې دی به فقیر ملنګي نه بلکې لوی امتحان خدای دی چې الله تعالی دنیا درکي او ته په ځان کې زهد راولې دا به لوی امتحان دی اوس یو سړی سره نشته د ځان نه به لازم لکه موږ دا نه وایو بدګماني پې نه کوو حدیث یې پکې ډېر دی چې له هغوی سره شتیم نه او هغوی توجه هم نه ورکوي خو حدیث یې پکې هم شته چې نشته ورسره به د ځان نه لوی زاهدان جوړ کړي دي او چې ملاو شي ورته کنه نو بیا چې د هغوی غملې وي نه حیران به شي ورته نو مالدار دی یو سړی او زاهد دی دم کېدی شي او د زاهدانو امام هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی د دنیا نه بې رغبت انسان او ځکه دا به وي امام ترمذی امام ابن ماجه روایت راوړی دی مالی ولی دنیا و مالی دنیا و مالی د دنیا وی زما سره څه کار دی او زما دنیا سره څه کار دی ما انا فی الدنیا الا کراکب استظل تحت شجره ثم راح و ترکها زما مثال د هغه کس په شان دی چې په سفر باندې وتی دی او د څه وخت دپاره د څه وخت دپاره د ونې د سوري لاندې دمه وکړه او بیا لاړ زه خو دغه شان مسافر یم دنیا ته راغلی یم لږ ساعت دپاره او بیا به ځم عبدالله بن عمر ته یې څه ویلو نصیحت یې جوته کړی کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل په دنیا کې داسې ژوند تېرو لکه ته چې ناشنا یا مسافر او ځکه پیغمبران بلکې ټول انبیاء علیهم السلام د دې لپاره نور لګلی شوي چې هغوی د دنیا را جمع کړي او دغه شان د دې پیغمبرانو چې کوم تابعدار خلک دي او هغه علما دي هغوی هم ګوره دغه قصو والې نه دي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ان العلماء ورثة الانبیاء علماء څه دي د پیغمبرانو وارثان دي وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما پیغمبران ګره په میراث کې دینار او درهم نه پریري نو دی علما او په میراث کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه علم غسته دي اکه طریقې غسته ده کوم چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو کله چې تر ربانی علم ویني نو دی دنیا نه به رغبت ای دنیا سره تبیید دومره نه لګي او ځکه د دې علما او ربانی علما یعنی الله ولا علما ځکه د دوی ژوند ډیر مزیداری هر وخت خوشاله ولله الحمد هر وخت د دوی په ژوند کې سکون سره د قرضې سره د فقر سره د غریبۍ سره د بیماری د په مخه به د دې ژوند خوشحالي وجه د هغې دا دی چې دې د دنیا نه بې رغبته دی او د چا میراث چې ده ته میلاو شوی دی د هغه په نقشه قدم روان دی هغه دنیا کې بې رغبته پیغمبر صلی الله علیه وسلم زهد که موږ بیانول شروع کړو نو حیران بشي نو چې څوک د دنیا نه بې رغبته شي رب العالمین دا هغه زړه مالداره کړي دیسې مالداره یعنی بې پروایي کړي او ځکه حدیث کې راځي لیس الغنا عن کثرة العرض ولكن الغنا غنا النفس مالداری دا نه ده چې تا سره د دنیا ډېرې مالداری دا ده چې الله ستا نفس مالداره کړي ستا زړه الله بې پروا کړي
وش سړی کروڑ پتی لک پتی ده او د خولې نه اوبه اوبه ساسي نو کی پیس او سړی غریب دی او سړی مالدار دی خوی د مالدارانو دی خوی مور دی زاری گری دیسی مسلمان دی اگر بل خو غریب که ریال تیلے کی ویزا غریب شو کدی او تو جلد او غریب سڑے دی او پینزے سو ریال اپا کار دی نو دی پا ذہن کی اولانی مسئلہ دارا شی از زمان بچی بسکی پینزے سو چیز کٹ کما نو دی میشت کلو دو مخرچ کما دا ہو لیابی تباشو خطو شرس نسکور شو با مبانی دنیا حالانکہ دی سر بکر دیر سی دیر سب دی سرے او دب مقابل کی آگا مومن چی جیب کے اسر دو ریال پراتی سکو تو یہ روی زورت میں لوی دا ریال ستا ریال زما پا دی بزو گزارو کب دی تو کزا دا مال دار دی دا باچا دی دا آگا دی چی خیست جون تیرے دا دا مومنان صفت دا دا مومن صفت نرے چی دے با دنیا پسی مندی ہوئی و مندی دنیا نا بے رغبتی خد بے رغبتی مطلب دا نرے چی میں کوا بے رغبتی مطلب سے دے کوئی خوزرت ہے مکوزوا دنیا بلائزیم کو دنیا نا بغیر گزارے نہیں کی خو زرت ہے مکوزوا دیلاس کے ساتھ گورا دیلاس دیلاس پلی ورگوی کی دنیا ساتھ گورا سرے چی دیسی تراؤلے زرت ہے مرکوزے کی میں مدار سکر وٹ کی یا دیسی ہوا یا کلا چی تپ کشتی کی سور و روانی پا دریاب کی پا ابو کی نو پا دی ابو لپاس ہے او کدا ابو دی لپاس اکڑی پا زام بانی تباشو او کدی کشتی تا درادن نکڑی او خراب شو ہر حال کی خرابی پا دنیا لپاس ہو سے زلط ادن نمرا والا او میں دنیا پزان لپاسا گوا دیتا ہوئی بے رغبتی بے رغبتی دا مطلب نہیں چیتا زانا یعنی یو گوٹ تکینا اللہو اللہو کوا ورسا پرے دا نا دنیا کوا پیغمبرانم دنیا کردی دا صحابہ کرامم کردی دا خزرت موردن نکوا او دم رہ کوا چی سمر بستا گزارے کی گزارے والا نا سبا خود دا سوچم دے چی دن وصو بسکی خبر اڈی رمخ کی تلی دا لکہ اسے سڑے دے تل اس کمری کوری جوڑ کو تو تو پورا دے نو دری دی بچی دی بس دری بچی او تخزا خاون تاسو شوی جزے یو مور پلاریم جون دی دیو نو دا اگو پینزے کمری دوی شکار بچی لے ہوئے کمرہ ورکے دا تو مکٹ کو نو ایک سبال اللہ دوی لے بچی ورکی دینا مٹا خبر نو بیا بسی لگے مخ کی لڑ سکے سبال اگوی بچول اللہ بچی ورکی بس کی نہ ختمی دوں کی سلسلہ رہا ہے دا پکا بجاکہ کی رزان ورہ چھوڑے چھ پسر دے سو رہی بدن دے روگی روٹی دے تو ملائی یو دا اللہ بندگی کے تو دیسی باچائی جی تپوزی مکا کپا دید اکتفا اکڑا کپا دید اکتفا ہونا اکڑا زدرنن لکھل در کوم دا تاریخ اور سہولی کئی دا مرگ پوری با مور نشے واللہ کا مور شے حدیث کی رازی آدم بچے نمڑی گی مگر پا خاورا خاورا پا روا جو بے موڑش خکور جون تیرا وا دا دنیا اللہ زمانگ دا پارا پیدا کری دی چی منگ تی مزی والی دی پارا لے پیدا کری چی دنیا دا زمانگ پا جون خراب کو دا دنیا اولی اللہ منگ لے پیدا کری دی چی منگ تی مزی والی او دا اللہ بندگی ہو کو دید پارا نید پیدا کردی چیلی دنیا دل ساخ پل مختصر جون سلویخ کال پنزوس شپیتر دیرش کال جون اغم تباہ و برباد کن دوم رسو چی ما کوا سبا اللہ اشتی کن را بیکی سکا حدیث کرا جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کتا سو پا اللہ بانی صحیح توکل کولے نسنگ رزق بدل در کولے لگ سنگ چی مارغان اللہ ورکی سہر چیزی خیٹ خالی ماخام چی رزی خیٹ دکھ نو پدی جملہ باندی بود ریگو چیت ازہد فی الدنیا دنیا نا بے رغبت شا اللہ برسر محبتو کی وزہد فی ما عند الناس او دخل کو سر چیز سیدی دا غین بے رغبت شا یحبو کن ناس کالک برسر محبت کی دا مسئلہ با انشاءاللہ بے پر روان درس کے بینو اللہ سبحانہ وتعالی دے منگا دنیا دا فتنی او دا دنیا سر دا محبت نا دے اللہ منگا سایتی
او الله سبحانه وتعالى دي منك زهد بيداكي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.